خوله مو بیا توبې نارې وي خو تر مخ به مو بیا بندې دروازې وي خلکو ورسوي ځانان تر مریخه تاسو نه یې لا خبر له خپل تاریخ ته چې دا دی په ټیک ټاکونو کې ګډېږي خورې دین دې هېر دی د سر لوپټه دې جبین دې هېر دی سرتوره ناست دی اوس خپل وجود لیلام خرڅوي اوس یو 15 روپو ډالرو ته اسلام خرڅوي شرمېږي نه بربنډه ناست دی الله یادوي ځان امتۍ د محمد رسول الله یادوي قربان شم خورې خپل کلتور او خپل غیرت ته ګوره زما شرف ته نظر وکړه زما عزت ته ګوره زما شرف ته نظر وکړه زما عزت ته ګوره زما ازبک زما تاجک زما پښتون لپاره آخرت مه تباه کوه د یو پتلون لپاره تا افغانۍ دا نامه در سره ښه نه ښکاري دا د غربي نړۍ جامه در سره ښه نه ښکاري د ټیک ټاک پر لایفو بوختو کسانو پر یو بل مو فتوې ورکړئ کافران شو انسانیت او افغانیت در نه هېر شوی خپل ناموس او خپل عزت در نه هېر شوی خور سنډل او مور سنډل یو بل ګواښلو څوک مناس پر اروپا څوک پر کابلو ورځ پر سلو حبسیاتو باندې بوخت یی له سهار تر شپې چټیاتو باندې بوخت یی خپل هم وسوځلو ځان مو تباه کړو د پردې تر شا رازونه مو افشا کړو هېڅ سم نه شوی د قرآن پر آیاتونو د جناب رسول الله پر حدیثونو هم مو وسوځله غوښه هم مو سیخه نه مو پرېښود موږ ته داسې یو تاریخه ختمه شوې به هم پر ځمکه پاچاهي وي نه به هم زور نه به هم طاقت نه به خاني وي بیا به سر ټکوي یو بل ته به ژاړئ پر سجده به یې پراته معافي به غواړئ غږ کومه له دې ځای له دې دریځه د لمر مخ به هم چپوي له ختیځه خدای تعالی ته به پر دغه یوه خواست وي اسرافیل به هم د شپېلي بوکي ته ناست وي که په خوله مو بیا توبې نارې وي خو تر مخ به مو بیا بندې دروازې وي خلکو ورسوي ځانان تر مریخه تاسو نه یې لا خبر له خپل تاریخه که په ژوند مو سره دا اختلافاتو کله یو بله مو داسې زړونه ماتو پر دې خبر شئ چې به خپل تاریخ په یاد نه لري څو کاله بعد به آینده نسل سواد نه لري هم به ختمه وي لړۍ هم به ګړۍ وي نه به پاتې وي وړۍ نه به شړۍ وي بس دی که نه خیر دی نور هوښیار شئ خیر دی مینې ته کار ووایې په کار شئ شپه ورځ درته په دغه یو دعا یم نن یې ویم سبا یې ویم او بیا یې وایم د ژوندون تراخۍ یې ټول ورته خواږه کړې ربه ښکته یې دا سر هېڅ چاته مه کړې الهي ته خپل غیبي رحم پې وکړې د نفرت لړۍ یې ختمه له جهان کړې افغانان خدایه د یو بل خادمان کړې کلک تړلی د سینه کې خپل ایمان شه د ژوندون لار د حدیث شه او قرآن شه د احمد له شفاعته برخمن شه په مقام د شهادت ته و لکه فن چې غبرګ لاسونه مې نیولي دي هوا ته دا پښتون غرور د کم رامشه چاته خدای دې ورسوان تر خپل مسیره اوږد څادر دې پر اوږه او اوږده ږیره د 15,000 کلن تاریخ بچیه وا خړ پړ سړیه وا خړه کوچیه شپه ورځ درته په دغه یو دعا یم نن یې ویم سبا یې ویم او بیا یې وایم د ژوندون تراخۍ ټول ورته خواږه کړې ربه ښکته یې دا سر هېڅ چاته مه کړې الهي ته خپل غیبي رحم پې وکړې د نفرت لړۍ یې ختمه له جهان کړې افغانان خدایه د یو بل خادمان کړې چې ناره د ان الحق ترې نه راوځي هغه خوله نه ده چې حق ترې نه راوځي منکر نه یم ما اقرار په ژبه کړی ما دا اقرار مې په څو وار په ژبه کړی ما د خپل عزت په سر کړې سودا ده دا سودا مې بیخي کړې ناروا ده زه قاتل د خپل وطن یم لویه خدایه پوراوړی د هر تن یم لویه خدایه لوی فاسق یم منسک یم خیانتګر یم جوارګر د خپلې خاورې سوداګر یم قسم نشم شرمولی به قرآن یم ربه زه په خپلو کړنو پښیمان یم مشهوره له دهلي تر اصفهان یم د اسیا زړه کې پروت لوی افغانستان یم بیا به نه کوئ دا بیا تېروتنې سر مو ټیټ کړئ له خدای وغواړئ بخښنې غلطي د یو غنم لپاره خیر ده د هوا او د آدم لپاره خیر ده خیر د یو بل ته له څو خبرو تیر شئ لکه ورونه له یو بله راچارپیر شئ ټول راټول شئ لاس په لاس اوږه شئ پر یو بل باندې غره شئ او جوګه شئ زیاتي ختمه د نفرت دغه لړۍ کړئ سره نیمه دا د خپلې خولې مړۍ کړئ پاس نظر وکوئ یو خالق تعالی ته ښکته وګورئ محمد رسول الله ته له کلونو له پیړیو مسلمان یم زه قسم خورم چې ټینګ په خپل ایمان یم مشهوره له دهلي تر اصفهان یم د اسیا زړه کې پروت لوی افغانستان یم د 15,000 کالونو تاریخچه یم د رازونو تر شا پټه خزانه یم په سینه کې مې بهیږي لوی سیندونه راکې پټ دي جواهر رنګ لالونه په وجود له جګو غرونو برخمن یم
په ښکاره زه سردردی د خپل دښمن یم د روښان د غیرت کړنو نه خبر کوي د چانګیز د مرګ خبر په لاس کې ورکوي چې د خدای په قدرتونو څوک ریا کړي ستر تاریخ د احمدشاه ورته ګویا کوي ضرورت به د زنګ نوي مسکال ورکوي یو وړوکي شان نامه د خوشحال ورکوي مشهوره له دهلي تر اصفهان یم د اسیا زړه کې پروت لوی افغانستان یم خاوره عزت وي خاوره مور وي د چا خاوره وطن خو کور وي وطن ګور وي خاوره عزت وي خاوره مور وي د چا سنګل ورته پیغور وي د غلامۍ ژوند پرې سرور وي چا چې مزه د ازادۍ څکلې وینه چا چې مزه د ازادۍ څکلې وینه توجه نه مړ